د امیر روغتیا ریاست د روغتیایي علومو د انسټیټیوټ د لومړی دورې قابلګانو څخه د دریم سیمستر ازموینه واخیستل سو. د هلمند د امیر روغتیا رئیس ډاکټر عنایت الله غفاری وای د قابلګانو لومړی دوره ده چې له دولسم ټولګي څخه فارغ او د عالی قابلګۍ زده کړې کوي. د نوموړي په وینا چې د قابلګانو روزنه په مرکز لشکرګه او ګرشک ولسوالیو کې دوام لري چې تر فراغت وروسته به د مرکز د ولسوالیو په روغتونونو کې په دنده وګمارل سي. غفاری زیاتوي چې د مور او ماشوم مړینه د پخوا په پرتله کمه سوې خو بیا هم په لیرو پرتو ولسوالیو کې بسنه نسي کولی. خو د یادو قابلګانو په فارغ کېدو سره چې په راتلونکو څلورو میاشتو کې به فارغ سي شته ستونزې به لا نورې هم هوارې سي. ماشوم کچه کم چې تر په شروع کې څو کاله مخکې موږ د هغه حالت څخه قرار درلودې، اوس ښه وختانه موږ بې نهایت په ښه حالت کې قرار لرو او کافي نه دي، دا بسنده نه دي. موږ غواړو چې تر دې له خپل خدمات څوکړو، چون د خلکو آګاهي دي ډېره مهمه ده. دا خو یو بخشي چې دوی حمل نیسي یا مخکې تر حمله دوی مراقبتونه کېږي، اما یو تعداد مسایل شته چې باید مخکې تر دې چې ماشوم مور حمل واخلي باید هغه آګاهي ولري چې ډېر حمله داری نه لشه، ولادتونه ډېر نه لشه، په کم سن سال کې باید دوی ازدواج وکړي او کم رقم خواړه باید دوی وخوري، ماشوم څنګه تغذیه کړي، دا بیا نور مسایل دي چې باید ټولنه په دې کې آگاهي ولري. د عامه روغتیا ریاست د روغتیایي علومو انسټیټیوټ مدیر ډاکټر راز محمد سید وایي په یاد انسټیټیوټ کې دا مهال یو سل شپږ اتیا محصلین لري چې له دې ډلې څخه سل تنه ښځینه دي، چې پنځوس ښځینه محصلین یې د عالي نرسینګ، پنځوس محصلین یې په عالي قابلګۍ او پاتې شپږ اتیا تنه یې نارینه محصلین دي. د سید په خبره چې د یادو دوه ویشتنو قابلګانو د دریم سیمستر ازموینه ده چې په راتلونکو څلورو میاشتو کې به فارغ سي. نوموړی زیاتوي چې د خپلو محصلینو لپاره یې د زده کړې پوره امکانات برابر کړي دي. مور او ماشوم د مړینې کچه راکمه کړو او په هغه لیرو پرتو ولسوالیو کې چې زموږ خوندې صحیح خدماتو ته لاسرسی نه لري، موږ هغه ساحو ته وغواړو چې خپل دغه صحیح خدمات ورسو، چې د دغو قابلو په تربیه سره موږ کولای سو چې دغه کچه راکمه کړو. چې د نن ورځې دغه قابلې چې دي دا د دوی دریم فاز امتحان و چې تقریبا درې سیمستر دوی تیر کړي دي او دوی به انشاءالله څلور میاشتې څلور نیمې میاشتې وروسته فارغ سي او جامعې ته به تقدیم سي او بیا هغه ساحو کې چې موږ د صحیح خدماتو دپاره نیمګړتیاوې لرو یا په هغو ساحو کې قابلیت نه لرو هغه ساحو کې به دوی موږ استخدام کړو. بلوري ته بیا د یاد انسټیټیوټ قابلګانې محصلینې وایي چې د دوی زده کړې دوه کاله په بر کې نیسي چې تر فراغت وروسته به د خپلې ټولنې او هیواد لپاره په رښتینې توګه خدمت کوي. د دوی په وینا چې د زده کړې پوره امکانات ورته برابر سوي چې د دې ترڅنګ په اونۍ کې دوه ورځې عملي زده کړې هم لري. یادو قابلګانو محصلینو د عامه روغتیا ریاست له مسؤلینو څخه غوښتنه وکړه چې یاد پروسه وغځوي او زیات شمیر قابلګانې وروزي تر څو له دې لارې په ټولنه کې د مور او ماشوم د مړینې کچه صفر ته راټیټه سي. د سکینلا مربوطه موضوعات مذاکرې دي، غواړو چې په آینده کې دغه موضوعات او هغه درسونه او هغه موضوعات چې موږ ذکر کړي دي بالا پر مریض باندې عملا کار وکړو او غواړو چې د مور او د مړینې کچه زموږ تر واسه پورې زموږ تر اندازې پورې چې موږ ډېره اله سمه مشتده ته درس ورکول کېږي او ډېره خوشحاله یو نن چې د آینده لپاره خپل د ګرانو میندو او خلکان سره مزدا خدمت کړو، خپل جامعې ته خدمت کوو او د دې لپاره راغلو دلته تحصیل کوو چې دلته په آینده کې د مرګ امیر انکشاف کچه لږه کړو او کولای شو چې خپل میندو ته او د دې ماشومان ته کوم ماشومان چې نوزاده دي هغوی ته خدمت وکړو. نوی چې د شزینه ډاکټرانو او قابلګانو د نشتون لامل ډیری وختونه په لیرو پروتو ولسوالو یو سیمو کې د مور او ماشوم د مړینې کچه پورته وي. ویل کېږي د یادو قابلګانو په پارخ کېدو سره به په دې برخه کې شته ستونزې سناسه حل سي.